आम जन्मा जिगर दे बेलता न मुसाफरा अल्लाह खुद जर्रा वाला जाना न मुसाफरा अल्लाह अल्लाह खुद जर्रा वाला जाना न मुसाफरा غم جنما زگر دی بے لتا نمو سافرا خفا مشت دلتا شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنزار یوسف زے ساسو د خوخه پخبرونه کې چې نوم دې زما د لری وطن یاره په دې خبرونه کې تاسو ته هر کله کوم څنګه چې تاسو ته پته را په متحده عرب اماراتو کې سلور لکه پښتانه مشته دی او د خپل ژوند کوي مونږ دا خبرونه په دې غرض او په دې مقصد را جوړ کړی دا چې دې خلکو سره خبرې ترې وکړو د مسافرې ژوند څنګه تیریږي د خپل کورونو په حواله د خپل وطن په حواله د خپل خاورې په حواله مونږ ته چې کومې په کامی سطح باندې ستونزې را پیخري په غیر دې نظر سره او په دې غرض او په دې مقصد هم دا خبرونه را جوړ کړی دا چې دې خلکو دا سوچ او فکر ټولې دنیا ټولې نړۍ ته وښیو نن مونږ داسې حویر ته راغلی یو حباب ته راغلی یو د حاجي غریب ګل صاحب د دیرې ته راغلی یو دلته کې دا خبرونه دی را جوړه کړې ده د درونو د خپل طرف او د شمشان نړیوال ټلویزیون د طرفه مننه کوم او دلته کې ډېر ګڼ مشران ناست وي زلمي هم پکې ناست دي سره به خبرې ترې کوو شاعران هم پکې شته د هغوی کلامونه به پکې ورو ډېر نوموړي فنکاران هم دلته کې پښتو ژبې شته د هغوی کلامونه به هم اورو نو ما سره په خوا کې یو مشر ناست دی ده سره خبرې ترې کوو راځئ چې دی مونږ ته څه وایي ایشب ستړی مشه په خیر خدای مل شه تاسو مشه خیر سلام والی الحمدلله خیر ده ورو شکر الله تاسو نوم دی منه محمد علی خان د افریده د کوم ځای زه ادم خیلی ما افریده زه ادم خیلی ادم خیلی ها او سره مسافر یو کاکا ما جی دا د در او در سنتي سال میو کړل سنتي سال ودر شکل مسافر ودر شکل مسافر مولا روانه ده یا روانه ده نو سره معلوم نه چې په کوم ځای ودرې یا ریس پتن لګی چې په کوم بو ودارې پوسی بچی لشته خیره الحمدلله سبقونه ویلی سبق بس نه ولې او دې کې بس پنځلس کلو شو مسره کار کوي پوڅه ودی شکاله مسافر یو کړه نو په خپل بچو دا دومره ستړي ژوند چلی تیر کړو دا نه کول چې په بچو لري سبقونه ویلې یی جی سبق په ویلو خو بس مودې کې وو هغه د شیخ پلا بس توجه نه و نو بس به او ماتم پر سکول ویل به مودې را وست ستاره خبره دا مطلب ده چې الر سړی بچي سبق وي چې سړی د خپل په وطن موجود شي بالکل هغه نظر په ساتي بالکل بالکل دا سړی به هغه باندې نکوه دی یعنی چې کوم دا د سینځه کوی جاره پلار دی مسافر دی پلار مسافر دا و دا بلکه نزک دا یم مور پلار یوز وې ده نو به دغه به نزکی نه غه دی خوال نه غه غلطه پیدا وخلی او په سی ډی ری سی ورسی بس بغه لګی به سبق تر نچته تخ پر سبق ورو کا یاري مو خپل انم پر سکول ویل دی ها ها او بچو بالکل لوي بس بچو مو پر ویل دی ما خو لیک مخ کې بتلو خو نه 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 ولای پړ کې دا خبره شته چې د شمشاد ټلویزیون په شیشې دنیا پښتنو ته کول غواړي ستار یو وزیر شکل مسافرای کس نه چوړ خبره ده سخی سره نصیحت خبره سره درنه خوګه خبره یاره بس دا هر مو دوستانو به ګونته دا چې دا وطن دی غریبونه ده چې خي خاموش دریو کې حق لر او خپل بچو ته د پیسې وګټي او خپل وطن باندې خي عزت کاروبار شروع کی او چې هغه سره خپل ورو تر ورو عزیز کاروبار وکي دا لوی خبره ده پوش وجه دې خو دې دا سړی چې کا پیسې وګټي او بد خرسي باندې لړګي دا ښه خبره نه ده او دې ځکه چې پیسې دې مودې دو روپو مزدوري تر غلي پوش چې مو مزدوري وکړو او بچو کاکا ډیر مننه ستار دې درنو فګو یو نړۍ مننه چا ویني ور لور کړې چا پر لو نه ویني اوس کې انسان سمره بدرنګ دی انسان سمره خسته دی مسره په خوا کې د غلطي او بل ډیر تکړه زلمینه سره تعلیم یافته راځي چې د سره خبرې ترې کو چې ډیره ته خپل ژوند د ستونزو په واره سوي احسان رونه ستړی مشه په خیر علي خدای مو باخه الله عزت درکا عزت من چای سلام ولیا الله کرم دې زه خو دلته ستاسو زموږ د خوګ مرګر نزار یوسف زای او د شمشاد ټي وي ډیره مننه او ډیره ستاینه ستاینه په دې چې په دې وطن کې چې د خپل وطن خلک لري دي د پښتو ژبه د پښتو کلتور
او د پختون آهنگ چې کم خدمت شمشاد ټی وی وکړو او شمشاد ټی وی د پختو ژبې لا کم مقام ورکړو نو ټول پښتنو ته د دوی مننه او د دوی ستاینه دا لازمی ده. نن وخت د کمرشلیزم دی، نن وخت چې کم دی د پیسو ګټلو دی. هر انسان، هر کمپنی، هر سړی د پیسو د ګټې په شمار کې دی، په تکل کې دی، په جدوجہد کې دی. خو شمشاد ټی وی یو داسې پروګرام چې هغه خالصتاً د پښتو ژبې د خدمت دی، د پښتون کلتور د خدمت دی. زما د لرې وطن یاره، مونږ نزار یوسفزی، د دوی هنرمندان، د دوی ملګری په دې پروګرام کې ګورو، نو مونږ ټولو پښتنو ته د دوی لاسونه مضبوطول پکار دي، د دوی سره هر هڅه کول پکار دي چې کم د دوی دا حوصلې بلند ساتي، دا حوصلې یې همیشه قائم وي چې دوی ستاسو، زمونږ او د ټولو پښتنو دا خدمت کوي. ستاسو د درنو خبرو مننه. در ته تر کوم ځای؟ زه د پېښور، د پېښور ښار اوسېدونکی یم. په وطن د مومند جنسی یم، د بدمنۍ. او سبق ته ویلې؟ بالکل جی، انجینیرینګ مې کړی دی، الیکټریکل انجینیر یم. ته خو لکه ګورې سان رو چې دومره په ګڼ شمېر پښتانه دي. ما وختي چې څلور لکه پښتانه وایي چې په دې ګلف کې چې کوم دی، دا شل لکه پښتانه دا مسافر دي خپل وطن نه. یو اندازې مطابق شل لکه پښتانه صرف پر ګلف کې، په عربو ممالکو کې مسافر دي. دا داسې تکړه تکړه زلمیری پکارو چې دی خپل وطن په دې مټو آباد کړی، څه ګڼي چې ولې لکه دا ټول پښتانه کړه کوره سرور دي کې پنځه یو کدرې کسانې مسافر دي؟ ستا په نظر سره مونږه پښتانه که د تاریخي حوالو سره خبرې وکړو، نو مونږ د ډېرو مسلو سره ښکار یو، د ډېرو مسلو سره مخ هم ده. زمونږ کم شیانو چې زمونږ لاس نیولی دی، کمو خبرو چې زمونږ مخه نیولې ده، هغې ته مونږ پام او فکر نه کوو. مونږ د علم نه لري یو، د رڼا نه لري یو. زمونږ فکر چې کم دی، دا کله د عقیدې په نوم، کله د ډېرې داسې خبرې دي چې د هغې په نوم پابند شي، خو مونږ فکر نه کوو، مونږ پام نه کوو. مونږ ته علم ته، هنر ته، دې ته خپل وخت پکار دی چې ورکو. زمونږ پښتانه رونه په خپل وطن کې د یو بل سره اخته وي. باچا خان به وی چې پښتون کله دشمن نه لري، نو دی خپل تربور دشمن کی، خپل د ترز وی تربور کی، دا هغه سره دشمن لري. دی چې د وطن رابر شي، دی د هر پښتون ملګری وي، دی د هر پښتون مرستیال وي، خو په خپل وطن کې د پښتون ګټه نه ویني، دا هغه لاس نیسي، دا هغه خپې وهي. دغه شیانو مونږ ډیر روسته کړی یو. مونږ خپل دوست نه پیژنو، مونږ خپل دښمن نه پیژنو. کومو شیانو چې زمونږ لاس ونیو، کومو خبرو چې زمونږ نه زمونږ کلتور واغستو، زمونږ نه زمونږ ژبه واغسته، مونږ د هغوی ملګری شو، مونږ د پښتو ملګری نه شو. نو پښتانه د پښتون وطن نه بار دي، کینی په دې پښتون وطن کې، په دې پښتونخوا کې. او مونږ به د لر او بر پښتون خبره کوو، د لر او بر پښتون وطن خبره به کوو. په دې کې د کمو وسایلو کمی ده، کم هغه شی دی چې دا وطن نه لري. یو شاعر وایي چې زما وطن د سپینو سرو نه ډک، زه مزدورو پسې بهر ګرځم. ولې ګرځم؟ ولې چې خپل وسایل د بل په لاس ورکړم. او بلم یو خبره ماته رایادېږي چې پښتانه وایي خپل غوث نه مني او پردی خر په ځان مشر مني. دا زمونږ بدقسمتی ده، دا زمونږ بدبختی ده. مونږ ته پکار دادی او وخت امتحان اخلي د انسان، خو وخت چاته صبر نکړي مونږ به ورک شو که ځان مو نه پیژندو. یو شاعر ډیره ښایسته خبره کړې ده چې وی او هغې دپاره به مونږ ته خپل ځان پیژندل پکار وي چې وی وخت ته ته ښه زور وکړه چې ورک مې کړې، ځان به را پیدا کړم. پښتون یم زه. دې دپاره داسې نه ده چې دا به په خپله دا وخت ځان را پیدا کوي. مونږ خپل دشمن به پیژنو. نن زما استاد د کلتور دشمن څوک دی؟ په دې څوک خبر نه دی. بیا هم مونږ د هغه خبرو سره خپل سترګې تې پټوو، هغه خبرو ته پام نه کوو، او هغه خلک بیا مونږ خپل ملګري ګڼو. نو په دې به مونږ ته فکر پکار وي. ستا
په نظر کې کبل څه خبره داسې چې شمشاد ټلویزیون په شي شاید نړۍ پښتنو ته کول غواړي زه خو صرف پښتنو ته دا وایم زما ورونه دي او پښتانه خپل د خپلو بچو د هغوی د مستقبل فکر دی وکړي هغې ته دې پام وکړي موږ د علم نه ډېر لرې یو ټوپک چې کم دی ٹھیک ده ټوپک به زما په لاس کې وو دا زما د تاریخ حصه ده زما تاریخ د ټوپک سره عبارت ضرور دی خو علم نه ولې لرې یو موږ ته نن خلک وایي چې پښتون زما تاریخ زه به په خپل حال نظر نه کړم او زه به صرف د خپل تاریخ ستاینه کوم ما به کله هم تاریخ معاف نه کړي د تاریخ ستاینه ښه ده خو په خپل حال به نظر کوم زما د بچی لا چې څوک ټوپک په لاس کې ورکوي د هغوی لاس ونیسئ بچو له قلم په لاس کې ورکوي مزدوري زما مقدر ولې دی زه به ټول عمر مزدوري کوم زه به د بل مزدور یم پښتون به ولې مزدور وي پښتون به ولې مخکې نه راځي لاره صرف قلم ده صرف قلم ده دې نه بغیر بله هیڅ نه تا خبرې کولې او ما در پښتو هغه تاریخي ټپره یاده شوه چې په بل وطن مې پیرزو نه یې په بل وطن مې پیرزو نه یې که د حسنو رسالې در پسې ځي الله ستا په شان خیراز ذهن چې لري دا زلمی په خپل وطن شته کی ډېره مننه احسان بهیي ستاره درنو
بادشاہ بچانا ډیر خوږې او ډیر خوندورې د خپل وطن د خپل قام د نام او ننګ سندرې تاسو واورېدي. ما سره په خوا کې یو بل ډیر تکړه زلمی ناست دی، د سره خبرې ترې کوو. راځه چې دېره تاسو وایي. ستړی مشې وروره. وعلیکم السلام. السلام علیکم. سلام والی خیر دی الحمدلله. ستاسو دواره. ستاسو نوم دی؟ زما نوم شیرزاده. او د کوم ځای؟ د بونیر. د بونیر کې ډاګای. غریبی دا امن نشته یو زمونږ هغه علاقه داسې ده چې پسماندره نو بس د مجبورۍ نه دلته دېره یو د پردي ملک کې مزدوري کوو پاتې کېږو. د خپل کلي هغه حجرې ته یادېږي؟ بالکل هر څه راته یادېږي. د حجره چې لاړه د منځ نه لاړه نو ته څه ګڼې چې مونږ پښتنو تاوان ونه کړ؟ ډېر غټ تاوان وکړو. حجرې خو بیټکونه روکې کړې، بیټکونه رالو حجرې روکې کړې. ملک او خو ټیم پکې پاس کیږي، دو پیسې پکې خلک ګټي او خپل بچو له مور خپل لیږي. ستا په لکه بل کوم خبره شته چې کولې غواړي؟ ساز هو ټول شمشاد ټي وی چلن چې سومره ما کابینه دا هغه ټول ته زما دوا سلام او ټول مسافر ته چې په عرب او اماراتو کې دي او دلته کوم موجود دي ټول ته زما طرف دوا سلام. ډیر مننه. ستلم شاه جی صاحب. الله دې مرشي. سلام علیکم. الحمدللہ. تاسو نوم دې؟ عمران. او زه کوم ځای؟ حسن خیل پېښور. پېښوري. سور اوسې مسافر اوس؟ سفر دیش کا شو شو تقریبا دیش کا چانه تاسو کوم یا دیر شي یا سلویخ شي یا پینځه وی شي؟ نو نو بدبختی ده؟ نه نه ده بدبختی ویلې ده، په خپل تابع یو دیلې الحمدللہ. ها او
سفری ده کول هو دي په خپل وطن کې کار روزګارونه په خپل وطن کې وکړه او لازم خبره ده وطن کې امن نشته دي ده الحمدلله امن ده روزګارونه دي موږ تاسو سره ټول بهر یو صرف دواګانې وکړو په خپل وطن کې د امن لپاره او د کار روزګار لپاره د خپل بچو درتونکو ژوند لپاره څه کولی شو تاسو په چل نه په کار چې ټول پښتانه ورونه خپل تعلیم باندې هغه وکړي تعلیمي خبره ده کدی مو تعلیمونه وای تا غم وای نه اوس بس نورې خبرې وای تعلیمونه مشته دي نه د مزدورو ته یو بس خپل وطن کې به نور څه شی شته نه وطنو کې شته نه څه کار هم نشته او ته څه فکر کوې چې دا څلور لکه پښتانه چې دلته پوهېږي کې ژوند کوي دی کې مې پیسې ډکې ګټي او وطن ته لېږي دا په ځای لګېل ته نو بس کېدای شي څوک یې په ځای لګوي څوک یې په فضولیاتو لګوي اول څه کار پکار دی صاحب خیر تعلیم بچو ته تعلیم ورکول پکار دا لکه سرنګ دا مخ کې اور خې خبرې وکړې دا سي تعلیمي ته پکار چې تعلیم حاصل کی نو خبر ان شاء الله پر څه خبرې پړه کې شته چې خبرې غواړي خبره خو بس دا چې شمشاد ټيلي ویژن ډېر شکریا او سارا دې مودې ټولو نور پښتنو چې څوک دې راغلي دي خصوصی حجی غریب گل صاحب او فقیر گل صاحب مسکین گل شیرزادہ صاحب ادھر ٹولو میرا بانی اور قسمت انسان تار چرتر سرگی کدوس پنو کالا بزار نتا اکڑی دا اجل غش ملتا پی لگی گی پل قسمت در سر مل دے مالن جانا تادسلا دو بلنا گل نوے موسم نوے بہار سن میں اس پر رن جدا جان پیدا سندر
غم جنما زگر دے بیلتا دیر تکڑا زلمے شاعر را سر ولاړ دے اغلا دعوت ور کوم چ نظم را تو وئی خما ته یو دو شیرون رایت شو دیر په حیرانه اسمان تو گورم زچ خپل خست جانان تو گورم خدایا مسافر لاله بسنگوی خدایا مسافر لاله بسنگوی سر کرم بهر باران تو گورم دیر تکڑا زلمے شاعر انور زیب را سر ولاړ دے د نظم نمخ کې اوسو شعرونه دي چې ارمان به وکړي د زړه سره خو لږ صبر وکړه ارمان به وکړي د زړه سره خو لږ صبر وکړه کله چې ستون شم ستا له دره خو لږ صبر وکړه او لا خو وړی د ولپت له زوره نه یې خبر لا خو وړی د ولپت له زوره نه یې خبر ستوري بشمار تر سهاره خلق صبر وکا پیرنګ لا خو پښتانه د ځان نه دی وزګار پیرنګ لا خو پښتانه د ځان نه دی وزګار خوب به دی ورک شل خطر خلق صبر وکا ډیر خو او شپې پر د هجر لا په ویخه سبا شوی نه دی ها شپې پر د هجر لا په ویخه سبا شوی نه دی هغه به وجاړي انوار خلق صبر وکا ډیر خو دا یو نظم دی زما د دواړو سترګو تور سلامونه واخله زما د دواړو سترګو تور سلامونه واخله زما د خوږ زړګي ټکور سلامونه واخله منم چې ته هم بے قرار زندگی تیروي په سرو لمبو کې ما د پار زندگی تیروي خو زه بی بس یم جانانه د غربت مخې ته زه که وزګار نشم ستا د محبت مخې ته لا خو د مور د خوب تعبیر پسې لیواله ګرځم لا خود پلار د فکر سوچ پسې د خیال ګرځم ما ته ملا ما شومان ورونه په سره کې ناستي اوس هم زما په انتظار دی په کوزه کې ناستي اختر دې بیا نوې جامې نوې سپلای غواړي اختر دې بیا نوې جامې نوې سپلای غواړي بیا د همزول سره ډیر صد سیاله غواړي لا می بنگړي د وړې خور په لاس وکړي نه دی لا می نکریزي او رانجه ورته راوړي نه دی لا خوشالی می د درشل په طرف نه دستونه لا خو آرام نمومم لا خو یم بی سکونه جانان لا خو راته وخت لا ځواني پاتې ده د دینه پس هم مونږ ته ډیره زندگی پاتې ده ستا د ور بل د ګل کی سرانه لا هیر نه ده هاغه یو لوز هاغه وادرانه لا هیر نه ده ډیر خو ستا د سور شال بنارسې ارمان به هم پوره شي زمونږ د واړه زندګی ارمان به هم پوره شي د وا کو اوس می منزل راته یو ګام پاتې دی لا خدا ستا د غیګ ژوند راته مدام پاتې دی وا ډیر خو ډیر خو زبر اټول شم زخمونه به می بیا وګندم دغه ټوټي ټوټي خیالونه به می بیا وګندم مان خپم شي زستا د خوب تعبیر جوړوم تاله د منی د وفا نه ډک تصویر جوړوم لدی تصویر نه ور کوم د بیلتون رنگونه ز پرشیند مد وسال وسال ژوندون رنگونه دغه تصویر ل ز رنگونه د سپرلی راوړم دغه تصویر ل خنداګان خوشاولی را خوشالی راوړم خو لا مینیم ګړې د زما د ارمانونو تصویر لا خو بتت وی ګران استاد دی خوبونو تصویر ډیر مننه ما سره په خوا کې یو ډېر تکړه زلمیناستي دې سره خبرې لري کو مردان کی شریف آباد مردان
ما تکل کوریا کې تیر کړی ساوت کوریا کې او د دې زمه تقریبا سلور کال شو سلور کال دلته دا د کوریا په مسافر دی مسافر کې سفر نو دا غیزه مسافر کې دا پرک دی چالتہ کې تکلیفونه کم دی دلته زیات دی دلته کې رهایشونه ډیر آسان دی تنخواګان ډیر ډیر زیات دی دلته اته سوا نه سوا درهم دی او کس تنخواه او په هغه کې هغه خوري سکیم کمرم پکې ساتي کور تم پکې لیږي هلته کم از کم تنخواه یو لک یو نیم لک ده او په هغې کې رهایش کم دی نو هغه ډیر آسان دی خوراک یې ډیر ښه دی بلکې لکه هیڅ تنګول پکې نشته زما پکې خپل روزګار و خپل دکان مې پکې په هغې کې په دې اته کاله کې ما نه بلدیه لیدلې نه مې پکې پولیس لیدلې هیڅ هم پکې نشته نو د دې ځای په نسبت دغه ځای مسافري آسانه ده نو ستا په خیال هغه مسافري ښه ده دې ځای کې لږ زیات کمونو ستونزې لري دې ځای تکلیفونه زیات دي دغه ځای په نسبت سره بلې په لکه خبره شته کولی غواړم نو په لکه هم خبرې ډېرې دي او ستاسو د شمشاد ټي وي ډېر شکریا ده کوم چې موږ ته مو کار راکړه د خبرو کولو زه خو وایم چې لکه زمونږ په ملک کې ډېر ښه ملک دی خوږ ملک دی خو په هغې کې څه شته نه په هلته کې که څوک 200 روپۍ دي اړیکوي نو 1500 خرچه ده دې ځای کې چې کوم خلک راغلي دي نو دوی که وګورې په هغه ملک کې لکه دوی سهولتونه ډېر زیات دي ګاډی شته پوخ کور شته او اوسېدل یې ښه دي تعلیمونه به بچو کولی شي که تاسو وګورئ چې کومو خلکو ښه تعلیمونه کړي نو تقریبا 80% خلک دې ملکونو کې اوسېږي آیا سعودیه دوبۍ قطر هر ځای چې خو په دې ملکونو کې دي هغه خلکو چې کوم تعلیمونه ښه کړي یا به یا خان یا به نواب وي زه په اخیر کې د حاجي غریب ګل حاجي فقیر ګل او مسکین شیرزاده او د دې د زوی سلمان او ستاسو شمشاد ټي وي ډېر شکریا ادا کوم چې موږ هم دلته راوختو او ټولو مېلمانو دلته راوختو او دا چې دلته څومره خلک ناست دي د دوی ټول خپل خپلوانو ته د دې طرفه زه سلام کوم رو کله په دو کله پرېوتې خو درېږم نه رو کله په دو کله پریوت خودریگم نا کل مستقبل زمون په حق کې د منزل ته ځو ما سره تکړه ځل می ناشته ستړم شي السلام علیکم سلام علیکم سلام خیر دې کوم الحمدلله ستانو سره سلمان سور عمر دې 24 سال سړي نشکال عمر دې او سبق دلته ویلې کو وطن جی دلته ویلې پیدائش مو دلته پیدائش تیم دې جی وطن ته پکې تلر شي او جو زو په جوړه باندې لاړ شو نو زما پیدائش او ټول بچپن خو دلته تیر شوی دی وطن خو بیا هم وطن وي که نه او یو متل دی هر چاته خپل وطن کشمیر دی او ما ته کشمیر دی د دې خپل وطن ډاګونه جی بالکل نو دا راته ووایه چې ستا خو پلار او ترونه او ټول کورنۍ همدلته کېده نو تا ته مسافري بیا هم دغسې ګران لکه نور خلکو تر که نه د دې ټول خپل پردي سلته لږ اسانه ته ښکاري نه جی څه کمی خو نه دی محسوس شوی دا شان خو د وطن خوشبو او د خاورې چې کوم مینه وي نو هغه خو انسان وي خپل وطن سره خپل دغه پښتنو پرې رویو کې را دومره توندي ولیده لکه خبرې ته غوږ نه ږدي یو بل جرګه نه کوي یو سره مرکه نه کوي یو بل سره خپلې ستونزې د جرګې د لارې د مرکې د لارې دا دومره غصه دا دومره تاو دا تریخوالی ولیده زمونږ په رویو کې څه څه ګڼې نه خو زمونږ مشران چې کوم دي پخواني هغه هم ویلي دي مثلا باچا خان دا ویلي دي چې مونږ به پښتنو کې یو کار شته ورسره شي خو دې موږ خپلو کې اتفاق نشته موږ خپلو کې اتفاق نه کوو مطلب چې موږ خپلو کې اتفاق وکړو د یو بل خبره وړو نو هرې مسلې به خپله حل شي موږ په خپله مرد هغه برداشت آماده چې را ختمه کړې ده بلې خبره شته چې ټول نړۍ پښتانه ته ګوري زلمی ته ګوري چې ته وکړي زه دا ویل غواړم شمشاد چینل په ذریعه باندې چاول تاسو شمشاد جنرل ډېره مهرباني تاسو دلته رالی او موږ له موقع راکړه او ټول وطن والو ته خاص کر خپل پښتون قوم ته دا ویل غواړم چې هر څومره سختې تېروئ خو په خپل بچو باندې تعلیم لازمي کوئ ځکه چې تعلیم د یو قوم سوچ بدلی او که موږ پښتانه خپل ځان بدل غواړو نو خپل بچو ته اعلی تعلیم ورکړو ډېره مننه شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو دې رول خبره وکړه د کوریا
نو تاسو ته به دا معلومه یعنی چې څلور لکه پښتانه په متحده عرب اماراتو کې میشته دي او خپل ژوند کوي. دا څلور لکه پښتانه د اماراتو خاورې په خپله سینه باندې ځای کړي دي او دلته کې پیسې ګټي، کار کوي، روزګار کوي، او هلته په کورونو نور پښتانه خپلې کورنۍ ساتي. دا هم زموږ وطن دی، د دې قانون د دې زده هاین د دې زده د یوې یوې پولې موږ مکمل پابند یو، او دا وطن موږ په خپلو مټو آباد کړی دی، او د دې وطن په تعمیر او ترقه کې موږ مخکې هم لاس اخیستلې او بیا به هم پکې کوو. دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه، زما د لرې وطن یاره چې د حباب نه موږ ستاسو په خدمت کې وړاندې کړه. دې سره ما نظار یوسف زی اجازت راکوي. په لوی او مهربانه خدای مسپارم. د الله پامان. خپل وطن په پاکه مینا دی ودی ما سر بازانو بابا کا نکل وسط